پشاور بڑبیرا سیپن سٹاپ کار افتخار سیب تپوس بکوی دی سیپن سٹاپ سرا نورخاته طرف تا یو نیر دی پاغنیر بانی برازی بود جمعرات جمعه اتوار پدی بانی حضرت سیب پخپل بانی موجود وی نو الحمدللہ دلتا که هر بیماره والی راتلی شه که آغا دا بیولاده بیماران دی که آغا دا کینسر بیماران دی که آغا دا فالج بیماران دی که آغا دا جولون و دا میدی بیماران پاکستان چی دن سوم را زمون خویند من دی آغی دی پسیم بانی کال گیا او سوم را چی زمون مسافر خویند من دی کمرون دی آغا دی پا واتساپ پانی بیا رابطه کولی شی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ استاذ ورور استاذ حمدرد جہانگیر خان قدر منو ډیر ملګری بار بار دا پوښتنه کوي چې یاره د کار افتخار سیب کم ځای دی په کم ځای کې هغه دم کوي یا نضافت لږه ځان سره مکمل یاد ساتي پشاور بډبیرا سیپن سټاپ کار افتخار سیب تپوس بکوی دی سیپن سټاپ سره نورخاته طرف ته یو نیر دی پاغنیر باندې برازه پنځم شپږم اووم نمبر پل دی هلته کې چې چانم تپوسو کې د کار افتخار صاحب د کور ته وی کمل ارتلې د هغې برتلا رسیدګي او بل دا ده چې بد جمعرات جمعه اتوار په دې باندې حضرت صاحب پخپله باندې موجود وي بد جمعرات د 7:30 بجو نه 12 بجو پورې وي او بیا 3:30 بجو نه 6 بجو پورې په خپل کور کې ناست وي جمعه اتوار د 7:30 بجو نه 11 بجو پورې بډبیره سپین جمعات په مدرسه کې وي بیا د 11 بجو نه تر د 1 بجو پورې خپل کور کې دم کیږي بیا د 1 بجې نه 3:30 بجو پورې آرام کوي مونږ کوي آرام کوي دا هغه 3:30 بجو نه بیا 6 بجو پورې کوم نه دا خپل کور کې موجود وي ډیر ملګری دا پوښتنه کوي چې ردی د سس دم کوي نو الحمدلله دلته کې هر بیماره والے راتلی شي کاغه د بی اولاده بیماران دي کاغه د کینسر بیماران دي کاغه د فالج بیماران دي کاغه د جوړونو د معدی بیماران دي کاغه هر قسم بیماران وی ناغه دلته کې راتلی شي الحمدلله حضرت سیب داغي د پاره دم کوي صرف د دوو مسلو د پاره د بالکل سوګ ناراضي یو د مینه محبت والے د سوګ ناراضي چې یو بل سره مینه محبت وی اغه کیس والے د بالکل دلته کې دم لناراضي یو اغه کس ناراضي چې یو کس ویره زما دا کاروبار د خشي د بل دا کاروبار د خراب شي زده خشم دا بل د خراب شي دا کیسونو والے د بالکل ناراضي باقی هر بیماری والا الحمدللہ هغه د کار افتخار سیب خواته راتلی شي حضرت سیب دا هر بره بار بار کوي چې شپا ور کول والا ذات صرف د الله ذات دی زما په وس کې صرف دم دی دعا دا او شفا ور کول نو ور کول دا د الله کار دی نو په دغه روز باندې تاسو چې کم نو راتلی شي یا هر بیماری والا تاسو راتلی شي په دې سلور روز باندې با حضرت سیب خپل باندې موجود وي د دین علاوه چې کم درې ورځې دي هفته پیر او منګل نو پدی باندې چټی نشتا او چې دا حضرت سیب خپل سغم خادینه وی هغه به پدی غروز باندې موجود وی چې کله سغم خادی وی یا چرته کې سو تللی نو بیا به پدی غروز باندې هغه خپل موجود نه وی او داغه چې کم شاګردان دی هغه به موجود وی پر سکرین چې درتا دا کم نمبر ښکاری نو دا د واتس اپ خپل نمبر دی پدی باندې تاسو موږ سره بیا رابطه کولی شئ خو په واتس اپ صرف مسافر رابطه کوي په پاکستان چې دنه سومره د مخویند مین دی هغه دی پسیم باندې کال کوي یا او څومره چې زمون مسافر خويندې مین دي کمرونه دي هغه دی په واتس اپ باندې بیا رابطه کول شي زمونږ درې چینل دي یو دی د اولس خدمت هغه زمون خپل چینل دی د حضرت سیب چینل دی یو دی کاری افتخار روحاني علاج دام د حضرت سیب خپل چینل دی یو دی کاری افتخار افیشل دا درې چینل دي د دینه ما سیوا چې څومره چینل دي هغه ټول چې کمونه پېک دي زمون صرف دا درې چینل دي یا پدی باندې مونږه ویڈیو جی کم نو آغا ورکولی شو نو دا چینل تا سوزان سر سبسکرائب کی که او خواکی ورسرا چی کم دا تلے کم نشان دی آغا ورسرا کلک کی او ورسرا آل بانے بے کلک ہوا خیب زمون هر یو نیوی ویڈیو اب تا سو تا پا وقت پانے در رسی امید لرم دا ویڈیو بس تا سو دیر خواہ شوی وی دا ویڈیو ورسر لائی کی که شیر کی پا ہر زی کی چی خوشحالو سے عبادو سے راتلن کے پروگرام پوری خپل رو جانگیر تا اجازت ورکے پلوی اللہ سپارا ما دا اللہ پاما